ان قریب ده ان شاء الله غوی ته بدغه زیره میلو شي په دې به وس په دې په راختو به خفغان نه کو د دې په مړینه به خوشحالي کو چې دې راوخیږي چې دا مونږ ته میلو شي ان شاء الله په دې به مونږ خوشحالي کو ولی چې انسان کله مړ شي مرګ خو یو طرف مرګ دی چې کله هغه غیب شي نو هغه بیا تر هغې پورې مرګ دی تر څو پورې چا نه وي پیدا شوی. ان شاء الله ان قریب ده چې دا اپریشن به سرته ورسي د دې عوامو په دعاګانو باندې. دنه خوري را ګرمیم د کنه دا غوته سټي ګورې ټول چې کوم نه خوله دې پدې یخ جمع کی اصل کې خبردار چې په جمع کې ګرمه زمکه ګرمه او په وړ کې یخه دا جمع دې لاندې چې دا ملبر کل راوخه دې نه تب خيږي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قدرمن قدم کې عمران خان د پریار ټیم نه نن یو ځل بیا موجود په عالم ګذر باړه کې څنګه تاسو ته پته ده په 10 تاریخ باندې یحیی ماشوم دا غوته پر وته او هغه باندې کار شروع دي. نن تقریبا 15 ورځ په دغه غو کې دی پروت دی. هغې نه پس بیا په 15 تاریخ باندې کار شروع شو. هغه ځوان چې کوم دی د کوی نه اوس په دې ټیم راوختلو تاسو په سټارټنګ کې وکتل دې زه به هم خبرې کوو چې کوم دي ځینو خلک دي کوم د سیول ډیفنس نور ملګري د هغې سم خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. تاسو څنګه یخی؟ خیر دی جی خیر. څه ټیم تاسو شوی وی دلته؟ منګه مازیګر منځنه بعد مازیګر اوس راوخته اوس راوخته نو څه حالات دي دننه؟ لاندې ګرمي هو پکې شته. نه کار سونه پاتې دی کار سونه شو د کار د تعداد خو څه پته نه لګي موږ ناپ نه دی کړی او نه ناپ ته جوړیږو که نه دباو کار لګیا دی یو دوه کسان پوشي هغه راوخیږي بیا پسې لاسي دوه نور پوشي شپه ورځ دباو لکه کار لګیا دی. قدرمن کتونکو داسې سخته یخنۍ ده که نه په دې یخنۍ کې دا ورور چې کوم دی ټول خولې دی دی اوس دغه کوی نه راوختلو ګرمي ده نه ډېره ده که څنګه؟ ګرمي شته دی زړه خفه کېږي خامخا دونه لرې سړی لاړ شي هلته خاورې مورو ته ګوري زړه یې ګبراویږي ولې نه دا اوس خولې دي که نه؟ او جی دا خوله ده. نو څه صورت حال دی څومره ټایم به نور ولګي؟ نو ټایم خو داسې اوس موږ ټیکس تاسو ته دا نه شو ویلی ټایم خو اندازتن د جمعې پورې به انشاءالله دا کور شوي. او جمعې پورې به انشاءالله کور شوي. قدرمن کتون کو دا د ملکن سیول ډیفنس ټیم شپږم ورځ بیا راغلی دي او دغه چې کوم دی پیس بالله د الله رضا لپاره لګي دي خدمت کوي تاسو ویل غواړي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نه مخکې د الله شکریا ادا کوو چې الله پاک راله روغ صحت را کړی دی او د مسلمان ورور خدمت کې وکړو. بیا ستاسو شکریا ادا کوو چې په دې یخې خنۍ کې راغلی او دې کوم حادثات چې راغلي دي دا د عوامو سره نشر کوي. ستاسو شکریا ادا کوو. دا واقعه په حواله باندې مونږ دا وایو چې د بعد 24 غنټه کار چلیږي بدل کې ولنټیرلی موږ د سیول ډیفنس ادارې د ملکن نه راغلی یو زموږ سره چې دی نو شپږ کسه ګروپ یو یحیی خان هم د ملکن سره تعلق ساتي. دا په ښه نصیب به ورته زه دا ووایم چې لاندې د کوزیدو چانس ورته میلاو شو نمبر یې ورته میلاو شو ما او فضل الرحمن حاجه صاحب هم اپر کړی چې موږ لاندې کوزیږو خو موږ ته هغه موقعه په لاس رانله ځکه مشرانو په کښ نه به چلیږو دلته کې چې موږ ته هر نمونه آرډر میلاو شي چې دا خدمت کوی نو موږ به د هغې دریغ نه کوو. حیات خان بھائی پکې چې تاسو ولې دوه ډېر ټیم کې دا کوی نه راوخته د ته ځا خیراج تاسو پیش کوم چې ملکن نه چې دین دا یو کس دی چې دته دا چانس ویلا شو لاندې کو دېدو ان شاء الله ان قریب د چې دا اپریشن به سرته ورسې د دې عوامو په دواګانو باندې د دې عوامو چې دې زموږ ډېر قدر وکړو د دې کوم کمیټې مشران چې دې هغه موږ ته د خدمت چانس راکو دا غویم شکریا ادا کوم او عوام چې کوم دي دا قابل قدر دي قابل احترام دي قابل تحسین دي دا غویم شکریا ادا کوم زموږ ډیر قدر وکړو د میلمه په قدر او په عزت پويږي تکړه خلک دي الله دې د دې حادثاتو نه بیا مون نومې مسلمان وساتي ډیر مننه خوشاله و آباد وسه. تاسو دوی سره اعلان نه څنګه رابطه کوي لکه ستدي حالات تاسو ته پته څنګه لګي؟ واکې ټاکې را واکې ټاکې لګې دل بر یو واکې ټاکې اعلان دی وي ګونه ښکته کا یا پورته کا یا سړی ترخی جی دا په دغه ترمنې موبایل دلته کې کار نه کوي. او یا دنه خوري ګرمیم د کنه دا غوته سټي ګورې ټول چې کوم نه خوله لري په یخ جمع کې اصل کې خبردار چې په جمع کې ګرمه زمکه ګرمه او په وړ کې یخه دا جمع دي لاندې چې دا ملبر کل راوخه یا دینه تب خيږي تاسو کو د کویانو بو ګورې یا د چینو بو ګورې ناغه په جمع کې چې دین دا غین هغه تب خيږي دا د زمکه نه راخوټ کیږي او دغه شان دي کوی مثال دی چې کوم ملبر راوخه جن هغه ګرمه د ګرلاندې ګرمه نه په شکل دی بالکل سان د ځان څه پته لګي تر کومه پورې دا اپریشن جاری ان شاء الله مونږ دعاګانې کوو چې الله پاک دې دا سحر پوري او بیا هم
کچری د سي حالات راشي چې یا کانه راشي یا دغه راشي نو ان شاء الله سره روان شپې له دا نن خو نشوي له روان شپې ان شاء الله مونږ د الله نن توقع ساتو چې د اپریشن به اختتام ته ورسي ان شاء الله ډېر مهرباني الله تعالی تاسو له دې اجر تر کې تاسو ملکن راغلی او د الله رضا لپاره راغلی او تن شکم دی 85 ګس شکم کوي دا کې تاسو لګي کار کوي نو الله تعالی تاسو دې اجر تر کې پز رحمان بای در ته وي تاسو راغلی تاسو نو سیم ورزه بسم الله الرحمن الرحیم ډېر مننه استاسو په دراتلو هم ډېر شکریا ادا کوم چې په دومره لن و تنگ وخت کې رالې او دا خبر د هغه خلکو سره شیر کوي چې کم دلته نه دی راغلی یا نشي راتلې هغه خلکو سره ډېره تلوسه ده چې یاره یحیی شهید به کله راخیږي چې موږ ته دا خبر میلاو شي چې یحیی شهید راوخیږي او زموږ د زړونو ټکور شي نو انقریب ان شاء الله هغوی ته به دغه زیره میلاو شي په دې به اوس په دې په راختو به خفګان نه کوو د دې په مړینه به خوشحالی کو چې دی راوخیږي چې دا موږ ته میلاو شي ان شاء الله په دې به موږ خوشحالی کوو ولې چې انسان کله مړ شي مرګ خو یو طرف مرګ دی چې کله هغه غیب شي نو هغه بیا تر هغې پورې مرګ دی تر څو پورې چا نه پیدا شوی کله اکثر موږ دغه سیندونو کې دغه کوو اپریشن یې کوو چې سیند کله څوک ویسي نو بیا هغه کورنۍ والا ته موږ وایو چې د دې په مرګ باندې اوس خفه کیږی مه د دې په پیدا کېدو اوس خوشحالیږی چې دی سره پیدا شي نو داسې شو لکه دا چې تاسو ته ژوندی میلاو شو ولې چې دا سیند داسې سیند دی چې دا چې یو پیر انسان وخوري بیا هغه نه راځي بیا واپس ته بیا هغې قبر نه جوړیږي نو داسې یحیی شهید دی ولې چې 12 انچ بور کې او 85 ګز ښکته تلل نو دا ډیره غټه فاصله ده نو چې دا راوخیږي نو انشاءالله د خوشحالۍ خبره ده په مرګ خو خوشحالي نه وي پکار خو دا داسې مرګ دی چې دا ډیر د افسوس مرګ دی او الله دې وکړي چې زر تر زره دغه ماشوم راوخیږي او د دې خلکو زړونو ته مسلمانانو زړونو ته دغه تسلي میلاو شي ډیره مننه وسلام تره ته وایې که نه داسې خلک راوتي دي د یحیی ماشوم په نوم باندې چې کوم دی چاندی راغونډۍ او پیسې خلکو نو هغې خلکو دوکې کوي نو تاسو چېرته دغه رنګ اعلان کړی دی چې پلانکي سره چانده وکړي یا دې سره چانده وکړي بسم الله الرحمن الرحیم مونږ خو داسې ده چې دا خو د وړمبې ورځې نه مونږ دا ریکوستونه او رپورټونه او دا هغه چې کوم دی کوو چې د یحیی شهید په نوم باندې د ده په لاش باندې د ده په هغه باندې هیڅ قسم لا نه زمونږ سیاسي اتحاد زمونږ مشرانو زمونږ چې کوم دی قیدینو هیڅ قسم لا داسې هغه نه کړی چې یاره دلته د چانده وشي یا دلته مونږ له د چاندې ضرورت دی الحمدلله په خیبر کې بیا چې کوم دی په کیپی کې داسې داسې خلک شته چې هغه چې کوم دی ځان ځان لا د ده د خرچه برداشت کولی شي بلکې دا کېدای شي چې مور پلار سره یې څوک مدد کولی شي هغه غریبان دي غریبانه یې ده لږ هغه دي نو دې وجې نه خو د یحیی په نوم باندې د چاندې هغه ته هیچا ته اجازت نشته او مدې داسې حرکت کوي چې د یحیی په نوم باندې چا ته چنده ورکړی شي تاسو داسې اندازه لګي چې دا کار د به تر کومې پورې جاري وي مثال ورځ به پکې لګي دوه پکې لګي څونه به پکې لګي یاره مونږ خو تقریبا چې دا کار داسې اتو ورځو پورې مونږ دا امکان و چې یاره دا به مونږ ریکوري وشي خو اصل کې دا علاقه چې کوم دی د خیبر په سطح باندې چې کوم دی دا ډیره سخته هاډ علاقه ده د دې وجې نه د بولډرو علاقه ده کنګرومنټ دی بالکل داسې کنګرومنټ دی لکه لانټر ماتوي نو دا د ډریلونو سره کار دی یو د قبر په لیول باندې مونږ دا کار شروع کړی دی یو سیډلا یو چې یو رضاکار کار کوي بل سیډلا بل دا هول چې کندې دا مونږ بالکل په سنټر باندې دی دوه کسان پکې لاندې کار کوي خو د سختۍ سره دی نو مونږ اوس د الله امید لرو چې انشاءالله 5-6 ګزه زمونږ فاصله پاتې ده دا به انشاءالله ډېر زر کور شي امید دی الله نه چې مونږ کوشش کوو چې سبا زمونږ دغه کم شهید کم ځای کې پروت دی چې دا انشاءالله مونږ له میلاو شي او مونږ له خلکو ته ناظرینو ته مونږ خوشخبری ورکوو چې انشاءالله بس دا ټیم دی مونږ د جنازې دی او انشاءالله کولی عام اعلان به کیږي چې جنازې دپاره چې یاره یحیی شهید راووتو او لکه مرګري څنګه خبره وکړه دا خو ډېر د غم او ډېر د هغه نه ډکه صحنه وه خو چې دی راووځي نو بیا به د خلکو په زړونو کې یو قسم له خوشحالي هغه شي ځکه چې ډېر په ګهرایۍ باندې دی پروت و مور پلار یې دا خواهش و چې دا راووځي او مونږ ته هډوکي میلاو شي مونږ دی چې په خپل قبر کې ښخ شي نو مونږ له یو قسم له سکون به میلاو شي زمونږ د ملکن چې کوم سیول ډیفنس ټیم د هغې راغلي دی که نه د الله د رضا لپاره لاندې کوشوي دي لاندې چې کوم دی حالت ډېر زیات سخت دي ځکه یو روخت اوس ټول خوله خولو په دې سخته یخنۍ کې مونږ ته به څه وایي تاسو یاره مونږ خو داسې وایو که نه چې حقیقت خبره به بطور مسلمانۍ
د کمو کمو زینو نه خلق رال ملاکن نه د مومان نه باجاور نه د بنو نه د چې د مشندرو ته وګوره خلقو ډیر قربانی وکړي او ډیر قسم لا هر سړی د زړه درد وجنا دلته راځي او مونږ دا چې څومره دلته رضاکار راغلی دي او کوم څو چا همت وکړو چا په کم طرز یې وکړو مو هغو ته خراج تحسین پیش کوو چې یاره مونږ سره په دا غم کې برابر شریک شول بیا ملکنډ والا یا د مومندو والا یا د باجاوړ د خیبر والا هر سړي خپل هغه وکړه او ډېر مونږ ته نه ډېر خوشحال یو د خیبر خلک ته نه ډېر هغه یو ځکه چې مونږ سره یې په دا غم کې مکمل برابر شریکت وکړو ډېره مهرباني او قدرمن کتون کو انشاء الله هغه ورځ لري نه چې یخیا ماشوم دې کوین روباسي او جنازه به کیږي او په قبر کې به خخي زه غرون ته درخواست کوم څوک چې یخیا ماشوم په نوم باندې چنده راونډي او خلک له دوکي ور کوي او خلک سو دوکي کوي دغه مال وهي څنګه چې دې مشر ویل تاسو ډارې درل شي باړې ته په بڑا کې چا نه هم تاسو کوي دې چې کوم یخیا ماشوم دې دغه کور کوم ذکر دې سلو زر به ته خو تاسو تل تکراشي په خپل لاس 57 کوي چا ته بيسي مور کوي نن سبا دغه رنګ پراډ راوته خلک دغه رنګ دې یخیا ماشوم په نوم باندې چنده راونډي او بيسي به ځان ته وهي ډېر مهرباني تر بل خبرونه پر زموږ ټوټین په خپل دوکان کې ساتي ته لپاره.